a group of macro molecules which are hydrophobic. A group of macromolecules which are hydrophobic and insoluble in water are called as lipids. Lipids se share a group of macromolecules hydrophobic and insoluble in water. Aga organic compounds jaga macromolecules di, which means that they will be made up of from monomers or from the micromolecules. They are hydrophobic. Hydrophobic are those molecules or compounds which don't have any affinity for water. The water haters the water lovers nadi. ٹھیک شو دا غی سره سره دا په اوبو کې تاسو سره انسالوبل دي د مالیکولز تمنګا لیپیډز ٹھیک شو د دې سره سره لیپیډز سیدی دا نان پولر دي سیدی نان پولر دي اینڈ ڈیو ٹو دس ریزن دے آر انسالوبل ان واٹر بیکاز واٹر از ہائیلی پولر اینڈ آل دا پولر مالیکولز آر سالوبل ان واٹر اینڈ لیپیڈز آر انسالوبل ان واٹر بیکاز دے آر نان پولر اینڈ دے آر ہائیڈروپوبک ٹھیک شو بائی کمپوزیشن تاسو سره په لیپیڈز کې کاربنی हाइड्रोजनी ऑक्सीजनी नाइट्रोजन पकि मुंदे की सल्फर पकि मुंदे की या फास्फोरस पकि हम मुंदे की जी कम बायो एलिमेंट्स जी कम दे आओ ठीक शो दा पकि मुंदे की तासा ठीक शो स्ट्रक्चर कैरेक्टरिस्टिक्स ऑफ फंक्शंस लाइक राजू नो याद साथे च लिपिड्स इज अ डाइवर्स ग्रुप लिपिड्स इज अ डाइवर्स ग्रुप दा यो गॉट ग्रुप दे په دې کې تاسو سره داسې لیپیډز موندې کیږي چې هغه په ډېرو بای سټرکچر د یو بل نه ډفرنټ دي داسې فنکشن د هغې ډفرنټ دی داسې هغه په کمپوزیشن کې ډفرنټ دي ٹھیک شو نو د هغې لپاره موږ لیپیډ چې دي هغه موږ په 15 غټو ګروپونو کې تقسیمو ٹھیک شو نو موږ به د هر یو ګروپ بیا جدا سټرکچر فنکشن او کیریکٹرسټکس ویو نو اټ مینس دیټ د هول لیپیډز آر کورډ ٹھیک شو نو د لیپیډز کلاسیفیکیشن چې شری هغه په 15 غټو ګروپونو کې شری نمبر 1 پاغه کې نمبر 1 چې دی هغه د اسایل گلیسرالز اسایل گلیسرالز سیکنډ فاسفو لیپیډز ثرد واکسز فورث سٹیرایډز اینڈ ففث ٹرپینایډز د 15 ګروپونو دی ټوډے وی ویل ڈسکس آل اف دیز انشاء الله ٹھیک شو راځو موږ اسایل گلیسرالز لا اسایل گلیسرالز هغه لیپیډز دی چې دا د فیټی اسیډز او د گلیسرال مالیکولز نه جوړ دي د چا نه جوړ دي د فیټی اسید او د گلیسرال مالیکولز نه اسایل گلیسرالز ار دوز لیپیډز ویچ ار میډ اپ اف فرام فیټی اسید اینڈ گلیسرالز اینڈ بوث فیټی اسید اینڈ گلیسرالز ار مونومرز وین ایور دے کمبائن ٹوگیدر انڈر دا پروسیس اف کنڈنسیشن نو اٹ ویل گیو یو دا اسایل گلیسرال پ اسایل گلیسرال کی د ټولو نه امپورټنٹ بایولوژیکلی میډیکلی اگر ٹرائی گلائسرائڈس دی اگر کم دی ٹرائی گلائسرائڈس ٹرائی گلائسرائڈس آر دا موسٹ امپورٹنٹ اسائل گلائسرالز بایولوجیکلی نو وی ول ڈسکس دا ٹرائی گلائسرائڈس بیکاز وی آر ڈسکسنگ دا بایو کیمسٹری وی ول ڈسکس ہیئر آل دوز مالیکیولز آل دوز کمپاؤنڈز ویچ ہیو دا امپورٹنس ان اے لیونگ سیل ٹھیک شو اور بایولوجیکلی منگ سر ٹرائی گلائسرائڈس دی دا امپورٹنٹ دی ٹرائی گلائسرائڈس سے شیرے ٹرائی گلائسرائڈس اگر اسائل گلائسرالز دی چې دا په خپل د 3 فیټی اسیډز او د یو گلیسرال مالیکول نه جوړي یاد ساتئ چې تاسو سره 3 فیټی اسید او یو گلیسرال مالیکول رہے چې دې بتاله یو ٹرائی گلیسرائیډ درکئ څو گلیسر ٹرائی گلیسرائیډ یو وین ایور 3 فیټی اسید اینڈ 1 گلیسرال مالیکول کمبائنز ٹوگیدر اٹ ویل گیو یو 1 ٹرائی گلیسرائیډ ٹھیک شو راځو موږ چې دا گلیسرال څه شی دی گلائسرال منگ سرا 3 کاربن کمپاؤنڈ دے سو کاربن کمپاؤنڈ دے 3 کاربن کمپاؤنڈ دے ٹھیک شو اسائل گلائسرال نہ فنکشنل گروپ نہ دے اٹ از اے گروپ آف لیپڈس اٹ از اے گروپ آف لیپڈس اٹ از اے ٹائپ آف لیپڈس ٹھیک شو باقی کی بھی امپورٹنٹ ٹرائی گلائسرائڈس دی ہاں راځو موږ گلیسرال نشي دا گلیسرال څه شي دی گلیسرال یو 3 کاربن کمپاؤنڈ دی او پدې کې هر کاربن ته هایډروکسل ګروپ اٹیچ دی څه شي اٹیچ دی هایډروکسل ګروپ
ठीक शो, यो तरफ तधिकार बनता हाइड्रोक्सल ग्रुप अटैच थे, ठीक शो, जबकि दलता और हाइड्रोजन अटैच थे, दलता देता दलता हाइड्रोजन अटैच थे, देता दलता दलता याद साथ आई द कार्बन वैलेंसी सदा प्लस माइनस फोर दखना, ठीक शो, एवरी ईच एंड एवरी कार्बन हैज़ द एबिलिटी टू टेक पार्ट इन फोर बॉन्ड्स, इट विल फॉर्म फोर बॉन्ड्स, दा बता सर टेट्रावेलेंट दे दा, ठीक शो, संग क्रास क्रास पुआन शो दलता एच थे दलता बहु एच ही ना ना दा यो साइड दे, ठीक शो, अगप फ्रक्टोज होता है कि, ठीक शो, हाँ दादा सर यो सिंपल ग्लाइसेराल दे, इट इज़ अ थ्री कार्बन कंपाउंड, टू ईच ऑफ द कार्बन अ हाइड्रोक्सिल ग्रुप इज अटैच्ड, आओ दलता देता दो हाइड्रोजन दी, देता दो हाइड्रोजन दी, सिर्फ दी मंस की जो कार्बन दे देता यो हाइड्रोजन दे, जैसे इट इज ऑलरेडी बॉन्डेड टू थ्री एटम्स, हो दलता और ओ दे बारह कार्बन दे, दलता कार्बन दे, दाता सर यो ग्लाइसेराल मॉलिक्यूल दे, पोश वे पे ट्राइग्लाइसराइड कॉम नजता उसम दे आर मेड अप फ्रॉम फैटी एसिड एंड ग्लाइसेराल, नाउ आई विल डिस्कस द फैटी एसिड एंड ग्लाइसेराल, नुता सुबह भी पोश है, ठीक शो, दाता सर यो ग्लाइसेराल मॉलिक्यूल दे, जबकि फैटी एसिड चिने अगदासी दलता कार्बोक्साइल ग्रुप ही दलता से शही कार्बोक्साइल ग्रुप औ द आर चिरे द हाइड्रोकार्बन चेन, दिस आर इज हाइड्रोकार्बन चेन, द आर तासरा हाइड्रोकार्बन चेन, और हाइड्रोकार्बन चेन ने जमंग मतलब आग चेन विच इज मेड अप ऑफ हाइड्रोजन एंड कार्बन ओनली, हाइड्रोकार्बन चेन मीन्स दैट इट इज अ चेन विच इज मेड अप ऑफ हाइड्रोजन एंड कार्बन ओनली, नु द बाहर फैटी एसिड की द चेन चे देदा चाहिए मुख्तलिफी पचा की सही पचा की सही पचा की सही पचा की सही, ठीक शो, पपामेटिक एसिड की योशनी पोलिक एसिड की बल शांति, ठीक शो, हाँ द असल की आर अता सर अल्काइल रिप्रेजेंट किया हो, बिल्कुल जी, द ग्लाइसेराल शो दायो फैटी एसिड शो दिशे दे द फैटी एसिड दे, ठीक शो, उस बा तासरा द्री फैटी एसिड और यो ग्लाइसेराल मालिक्यूल चीजें दा बद कंडेंसेशन प्रोसेस तहत सकेगी रायोजे कीगी और दा बता सर चीशे दर कही ट्राई ग्लाइसेराइड बता रहा दर कही, ठीक शो, नुदक यो ग्लाइसेराल सर दा द्री फैटी एसिड्स रायोजेशन, ठीक शो, यो फैटी एसिड बल फैटी एसिड और बल फैटी एसिड, ठीक शो, नो बदी की द्री मालिक्यूल्स ऑफ वाटर रिलीज ची द्री मालिक्यूल्स ऑफ वाटर रिलीज ची अवतार चीशे दर की यो ट्राई ग्लाइसेराइड दर की, हाइड्रोकार्बन चेन पर फैटी एसिड की दे मेलावेगी ना दी ओ ई चौथ दागे हाइड्रोजन पर मेलावेगी जकब वाटर रिलीज कीगी, ठीक शो, दल तक एक्चुअल एक्टिव फंक्शनल ग्रुप चे दे अगर दल तक कार्बोक्साइल दे और दल तक हाइड्रोक्सल ग्रुप दे, और रिमेंबर In every chemical reaction, if the functional group is there, then the first is the functional group which will take part in the chemical reaction. Functional group. Take sure you have the characteristics work. If the sara sara chemical reaction get told, now will they exactly? No. Chita the sara three molecules the fatty acid rise ki. Your water molecule the your fatty acid out the the release na bal dada na bal dada na. Yaad saathai the your triglyceride formation ki the your condensation reaction ki bata sara three water molecules release ki avtar bas se dar kai triglycerides. Take sure. Ha. Fatty acids chidi fatty acids on the basis of presence of double bond. Mang fatty acid pa do group nu ki taqsim. Yo tamang saturated wave और बोलता मंगा अनसेचुरेटेड वेव सेचुरेटेड एंड अनसेचुरेटेड सेचुरेटेड आगे फैटी एसिड्स दी ची आगा मोर हाइड्रोजन निशी आगस दे कैन नॉट टेक मोर हाइड्रोजन दी लत नोर हाइड्रोजन ची आगा निशी वर्क वाले दबार ना वाले ड्यू टू द प्रेजेंस ऑफ सिंगल बॉन्ड पदी के टोल सिंगल बॉन्ड दी डबल बॉन्ड पकी निश्ते नोच डबल बॉन्ड पे कि नहीं मुझे सिंगल बॉन्ड तम आता है ना खो बिया का मॉलिक्यूल का स्ट्रक्चर खराब आए कना ठीक शो यो खबर दाना जो पदिए कि नो डबल बॉन्ड पदिए कि डबल बॉन्ड नहीं और पचा के डबल बॉन्ड नहीं ना अगर बेहतर सारा एक्स्ट्रा एटम्स आंसर निशी अगस्ते ठीक शो सेम इज ट्रू फॉर द सैचुरेटेड फैटी एसिड इट कंटेन नो डबल बॉन्ड एंड दैट्स व्हाई इट कैन नॉट गेट एनी एक्स्ट्रा हाइड्रोजन दे आर कॉल्ड एज द सैचुरेटेड फैटी एसिड ठीक शो जबकि अनसेचुरेटेड फैटी एसिड अगर नोर हाइड्रोजन जान सरा अगस्तेशी
ولی اغسته شي زکه اغسته شي چې ډیو ټو د پریزنس اف ډبل بانډ پدو کې تاسو سره ډبل بانډ موجود دی پدو کې تاسو سره صحیح ڈبل بانڈ موجودی نو اگر ڈبل بانڈ تما تا ولی شی او ہائیڈروجن ورتا ایڈ کا ولی شی ٹھیک شو لگا لیٹ سپوز زیم دا کار بندے دا دیز ایت از ہائیڈروجن ایڈ کا ولی شی دیز ایت از ہائیڈروجن ایڈ کا ولی شی لیٹ سپوز ڈب دا سی کنا ایچ ڈب دا سی کنا دو بانڈز کاربن دلتا جوڑ کر لیا ویدلتا جوڑ کر لیا ویدلتا جوڑ کر لے دے کاربن یو دلتا دو دلتا نو چلور شو کنا اوس که زه یو اکسټرا هایډروجن ورکول غواړم نو دا ډبل بانډ که زه مات کړم نو زه ورکولی شم نو یو هایډروجن به دی واخلي او بل هایډروجن به دی واخلي دا ډبل بانډ به سنگل بانډ ته کنورټ شي او اکسټرا هایډروجن به دو ځان سره څه کړي اکمولیټ کړي نو سچ فیٹی ایسڈس آر کالڈ ایز دا انسیچوریٹڈ فیٹی ایسڈس ٹھیک شو وائل دوز فیٹی ایسڈس وچ کین ناٹ گیٹ اینی مور هایڈروجن ان ایٹم اینڈ دے ڈونٹ کنٹین اینی ڈبل بانڈ دے آر کالڈ ایز دا سیچوریٹڈ فیٹی ایسڈس ٹھیک شو یاد ساتھی جو سیچوریٹڈ فیٹی ایسڈس جی دا دا انس دا روم ٹیمپریچر جی ٹھیک دے مات سے مسئلہ نشتی سیچوریٹڈ فیٹی ایسڈس جی دا روم ٹیمپریچر باندھی دا چی دا سالڈی روم ٹیمپریچر باندھی دا چی سالڈی جبکہ ان سیچوریٹڈ فیٹی ایسڈس جی دے آر لیکوڈ ایٹ روم ٹیمپریچر وائی تاسو ویلې شي وای سالیډي او ان سچوریټډ دي دا پر روم ټیمپریچر باندې لیکوډي زکا یاد ساتای چې کلا د سنگل بانډ د ډبل بانډ او د ټریپل بانډ کمپیریزن راشي نو یاد ساتای چې دا اولنې بانډ چې دا د نور دوه نه څه سترانګي دا څه سترانګي دا نه چې دی یوازې چې څومره سترانګ دی او دی په شریکه دا نه دی دی بیا سترانګ دی ځکه په دې کې درې بانډز دي خو ماتېدو کې دا بانډ چې دی زیات سترانګ دی دویم یو نه دی یو زیات سترانګ دی دریم یو نه نو سچوریټډ فیټی ایسډ چې دی کې ټول سترانګ بانډز دي او چې کله بانډ سترانګ دی نو هغه مالیکولز بیا یو بل ته نږدې ویټ ویل فائنلی ریزلټس ان دا سالډ اپیرنس ایٹ روم ٹیمپریچر وائل دا انسیچوریٹڈ فیٹی ایسڈ کنٹینز ڈبل بانڈ سم ویئر ان دا سٹرکچر دیٹس وائی دے آر لیکوڈ ایٹ روم ٹیمپریچر اول آئل دی اول منگ سر چی دے آئل دا کہ منگ ویجیٹیبل آئل ویو او ویجیٹیبل آئل یاد ساتھ ویجیٹیبل آئل چی تو گھی تا کنورٹ کائے وڑو تا ددی بتا ہائیڈروجینیشن کائے ددی بتا چکائے ہائیڈروجینیشن بکائے نو اگر ڈبل بانڈ بہ مات شی اگے تہ پتہ ہائیڈروجن ایڈ کی اگے بہ ویسے تہ کنورٹ شی گیتا ٹھیک شو ہاں آئل دا گن زکہ گرانی چھ اٹ از میڈیکلی دے آر مور امپورٹنٹ وائی بیکاز ان بلڈ ویسلز ولے نہ دے لگے دلے ہاں ہاں په بلډ ویسلز کې چې ستا آئلی نو هغه خو په بلډ ویسلز کې فلو کوي کنه په بلډ ویسلز کې به فلو نه کوي جب کې چې گی هغه به سالیډي نو سالیډ په اسانه فلو کوي لیکوډ په اسانه فلو کوي نو دا غي د بلډ ویسلز د تنګولو په بلډ ویسلز کې د جمع کېدو دغه چې هغه څه سی وای ټیک شو پوه شئ پی ښه یاد ساتئ د ٹرائیگلائسرائیڈز د ټولو نه امپورټنٹ فنکشن په باډی کې انرژي ورکول دي څه شي ورکول دي انرژي دا د انرژي یو غټ سورس دی او یو ګرام ٹرائیگلائسرائیډ چې دی د کاربوهایډریټس په نسبت باندې څومره انرژي ورکوي ډبل آلموسټ ډبل ولی زکا ډبل ورکوي ٹھیک شو تقریبا 39 یو کلوګرام 18 ورکی دا تقریبا 39 ورکی نو ڈبل پلس شو کنا زکا چې په یو ٹرائی گلیسرائیډ کې تاسو کاربن هایډروجن بانډ سیدا چي دا سی وای اس کمپیر ٹو دا نارمل کاربوهایډریټس او انرجی تاسو ما په سٹارټ کې ویلو چې انرجی فرام دا مالیکولز ایکچولی کمز وین اوور دا بانډ پریزنٹ بیٹوین کاربن اینڈ هایډروجن بریکس چې کله د کاربن او هایډروجن په منځ کې کوم بانډ چې دا ماشي نو دې تل څه درکوي انرژي درکوي نو اټ از ا ریچ سورس آف انرژي د ٹرائی گلیسرائیډ د ټولو امپورټنٹ فنکشن څه شي دی انرژي ټیک شو ها دویم ګروپ لای راځو
دویم گروپ چې دی موږ سره د لیپډز هغه دی پاسپو لیپډز. پاسپو لیپډز ایز دا نیم انډیکیټس دیز آر دوز لیپډز وچ کنسیسٹ آف دا پاسپیٹ گروپ. جی د ٹرائیگلیسرائیڈ د ټولو نه امپارټنٹ فنکشن چې دی هغه انرژي ورکول دي. ٹھیک شو, دا د انرژي یو ریچ سورس دی او دا آلموسٹ د کاربوہائیڈریٹس په نسبت باندې د یو ګرام کاربوہائیڈریٹس په نسبت باندې دی تعالی ډبل انرژي درکوي. که څوک تاسو کې ولی درکوي, ځکه راکوي چې په ٹرائیگلیسرائیڈس کې تاسو سره ډیر کاربن ہائیڈروجن بانڈز دي. او موږ مخکې نه ویلي چې کاربن او ہائیڈروجن بانڈز نه موږ ته انرژي ملوي. د انرژي وچ وی ګیټ فرام د مالیکولز از ایکچولی ڈیو ٹو د بریکنگ ڈاؤن آف د بانڈ پریزنٹ بٹوین کاربن اینڈ ہائیڈروجن, اینڈ اٹ از ایویڈنٹ دین د ٹرائیگلیسرائیڈ ہیز مور کاربن ہائیڈروجن بانڈز ایز کمپیئر ٹو د کاربوہائیڈریٹس. دیٹس وائی اٹ گیوز یو دا مور اینڈ مور انرجی, آلموسٹ ڈبل آف دیٹ آف دا کاربوہائیڈریٹس. ٹھیک شو. The second important group of the lipid is the phospholipids. These are those lipids which consist of the phosphate group. By composition, phospholipids ji padhe ki ta sir two fatty acids plus glycerol plus phosphate group plus phosphate group. Yo phospholipid ji de yo single phospholipid, it will be made up of from two fatty acid, one glycerol and one phosphate group. In other words, you can say that in acyl glycerol, when one fatty acid is replaced by the phosphate group, we get the phospholipids. Us mangavi kana che acyl glycerol ki three fatty acid yo glycerol padi ke mangavi che two fatty acid yo glycerol yo paki phosphate group. No, in other words, chalo shwa yo fatty acid che ga phosphate group bandi replace sho. پوئے گئے کا نا. نو ٹول پاسپولیپڈ سیری بائی کمپوزیشن ایچ پاسپولیپڈ ول بی میڈ اپ آف ٹو فیٹی ایسڈ, ون گلائسرال اینڈ ون پاسپیٹ گروپ. ان ادرز یو کین سے دیٹ وین ایور ا فیٹی ایسڈ ان ایسائل گلائسرال یا ٹرائی گلائسرائڈ از ریپلیسڈ بائی ا پاسپیٹ گروپ, نو وی گیٹ دا پاسپولیپڈ. سو ٹیک شو, دا پاسپولیپڈ بائی اسٹرکچر منگ سر ٹو اینڈ زی. سو اینڈ زی دعا یو پاسپیٹ ان اوبل فیٹی ایسڈ, یا بالکل فیٹی ایسڈ یا لپڈ مین یو آگا طرف چھ پاگے کی تاثر یو طرف تھا پاسپیٹ ہی اوبل طرف تھا فیٹی ایسڈ سے. پاسپیٹ چی دے پولری, پاسپیٹ سے پولری او دے ہائیڈروپل لکھی. اٹ ہیز لو اینڈ افینٹی فار واٹر while the fatty acid end is non-polar. Fatty acid end say non-polary, how that say hydrophobic, that say hydrophobic. Fatty acid end ta sir uber tail wahi, jabki phosphate end chide ta sir uber akha hai ki hydrophilic de soluble pakim de da da side pakim soluble de. So as a whole lipid chide da unsoluble de, zaka at the moment it is the part of the lipid of fatty acid pakizya tum di. Tik sho, تو دانشی ویلے جی پاس پولیپڈ کو بو کی سالو بل دی خان, دا اینی صرف پولر دے, دا طرف صرف پولر دے, آو دا ہائیڈروپیل صرف اوبزان طرف تراکا ہے گی. ٹھیک شو, دا دی کمبائن ایکشن دا وجنا پاس پولیپڈ تا اس تا پتہ دا چی دا زمانگ پا چزے کی پا ممبرینز کی زمانگ پلازما ممبرین کی چکم لیپڈز دی دا مین لیتا سر سدی پاس پولیپڈز دی. ٹھیک شو, او دی چکم دا ڈبل ممبرین منگویو جی the plasma membrane consists of a two-layered structure kana. Now it is due to the action of the phosphate group and the fatty acid group towards water. So the yow ini polar de da bari se de non polar de or hydrophobic de. Tik sho, no de po two layers ki jan arrange kare de. Tik sho, no phospholipids are important because it forms the structural building material, structural building material of almost all the membranes. Nuclear membrane kim phospholipids, plasma membrane kim phospholipids, mitochondrial membranes kim tasara phospholipids. That's why they are important, and by composition it consists of two fatty acid plus one glycerol and one phosphate group. Poi gaya na. The third important group of phospholipid is the waxes. درم امپارٹنٹ گروپ چی دے منگ سر دے لیپڈز آگا شے دے ویکسز. واٹ آر لیپ ویکسز؟ دا آغا لیپڈز دی چی پاگے کی تا سرا فیٹی ایسڈ چینی او آگے سرا الکوہلی. بائی کمپوزیشن دا ویکسز آر ایکچولی دا کمبینیشن آف فیٹی ایسڈ اینڈ الکوہل.
دا آغا فیٹ لپڈس دی چپا آغے کے بتا سر فیٹی ایسڈ او الکوہل ریوزے کی ہوئے گئے پی پدی کی تاثر اس گلائسرال نشتے گلائسرال پکی نشتے پاسپیٹ وغیرہ پکی نشتے خو فیٹی ایسڈ دی او لانگ چین الکوہل تا دا اٹیچ دی ٹھیک شو ٹول ویکس از سیدی جسٹ لائک ادر لپڈس دیر آر انسالوبل ان واٹر دا پو وہ کی انسالوبل دی دے آر سالڈ ایٹ روم ٹیمپریچر او پا ارگینزم کے دا منگسر دا فنکشن کئی چی آن دا سرفیس آف ارگینزم آر پارٹس آف دا ارگینزم اٹ میکس ا واٹر پروف لیئر واٹر پروف لیئر دا ارگینزم پا سرفیس بنی دا منگسر یہ واٹر پروف لیئر جوڑی مطلب دا وزان تا نا پریدی کنا ٹھیک شو ہائیڈروپو بیکتے بازی ارگینزم لپاس دا تا سشے جوڑی واٹر پروف لیئر جوڑے نو داغے څه فائدہ داغے دا فائدہ چې ریٹ آف ٹرانسپائریشن ایواپوریشن از ڈیکریزڈ ټول ڈیزرٹ پلانٹس چې دي داغو په سٹیم باندې لپاسه کې چکم کیوٹیکلی یا په لیوز باندې لپاسه چکم کیوٹیکلی اٹ از ایکچولی ا لیپڈ اینڈ دیٹ لیپڈ از دا ویکس او داغے د وجنه الټا ریٹ آف ٹرانسپائریشن کم شو چې ریٹ آف ٹرانسپائریشن کم شو نو دا واٹر از ایکچولی کنزرو انسائڈ دیئر باڈیز اینڈ دس از دا بیسک نیڈ فار ڈیزرٹ پلانٹس ٹھیک شو د دینه علاوه د بازي شيپس په باډي باندې هم لا پاستا سره د ویکس سي یو کوري نو هغه دا غونه غ ریټ اف ترانسپایریشن څه کوي کمای په گئی پی نو د د امپورټنت فنکشن اف ویکس از پرفارم بای اٹ ان د فارم اف میکینګ ا واټر پروف لیئر ان د سرفیسز اف ارګانیزم ار سرټن پارټس اف د ارګانیزم زمونږ هغه چې دی هغه ویکس نه دی لپڈس دی فیٹی لیئر دے ویکس نہ دی موسٹلی دا دغه دی دا سٹیرائڈز نو سوری کولیسٹرول پکیوم شته ٹھیک شو او دا ٹرائیگلیسرائیڈز پکیوم دی زګه چې موږ زیات تر ٹرائیگلیسرائیڈز یوز کو نو هغه بیا د دې په دغه کې استعمالي کی ښا پولر بالکل هغه کیومی زګه چې هیټ بار ته نه راوځي هغه تا سره هیټ دغه کوي انسولیټنګ کور پرووایډ کوي دا ښا ہاں دا فورتھ امپورٹنٹ گروپ از دا اسٹیرائڈز یا آر دا اسٹیرائڈز واٹ آر اسٹیرائڈز دے آر دوز لپڈس وچ ہیو نو فیٹی ایسڈس دا اگر لپڈس دچ پائے کہ دا سر فیٹی ایسڈز یہ نو فیٹی ایسڈ پہ کی یہ نو پتہ کہ فیٹی ایسڈ تا سرا نہیں فیٹی ایسڈ گورے پہ لپڈ کی ضروری نہیں دیکھا دگا بس سپیرا تو سے حیران ہوتا کہ فیگا نا فیٹی ایسڈ پہ کی نیچتے لپڈ سنگا شو کہنا ٹھیک شو فیٹی ایسڈ ضروری نہیں دے لپڈس ہوتا تھا ہمارا اسٹارٹ کی ویچ اٹ از ایکچولی دا کمبینیشن آف کاربن ہائیڈروجن آکسیجن نائٹروجن فاسفورس ای ٹی سی دے آر میکرو مالیکیولس دے آر نان پولر ٹھیک شو فیٹی ایسڈ مینلی دا ٹرائیگلیسرائڈ کمپوننٹ دے دا فاسفولیپڈز ہم دے ٹھیک شو دا دغه هم دے دا ویکسز هم دے خو پا سٹیرائڈز کے تاثر فیٹی ایسڈز نہیں ٹھیک شو جب سٹیرائڈز کی فیٹی ایسڈ نہیں نوچ شی یاد ساتھ دا سٹیرائڈ بیک بون چکم دے بیک بون کم سنٹرل مین سٹرکچر چی دے آغا دا چلور رنگز نہ جوڑی او آغا رنگز چی دی آغا پخپل کاربن رنگزی آغا رنگز سی کاربن رنگزی لکہ یو رنگ داشو بل داشو او بلو داشو وان ٹو تھری فور دا ٹول کاربن دی او پا دغا رنگ کی تاثر سترہ کاربنی سو کاربنی سترہ By structure, you can say that in steroid, the backbone is made up of four fused carbon rings. Fused ke upa ke why? These carbon rings are actually attached to each other. They are not separate from each other. Da de yobal juda juda ne dikha. Da de yobal sara attached thi. Yobal sara attached thi. Upa ke total 17 carbon atoms. Tik sho? او د دینه انورډز دلته بیا دلته یو فنکشنل گروپ لګیدلی چې هغه بیا تاسو سره دا سټیرایډ چې دا سپیسیفیک کوي دا سٹیرائڈ تا سره څه کوي سپیسیفیک کوي سپیسیفیک کولو مطلب دا دی چې یو پارټیکولر سٹیرائڈ تی جوړي یا دا ایلډوسټیرون دی یا دا ټیسټوسټیرون دی یا ایسټروجین دی یا کولیسټرول دی دیز آر آل سٹیرائڈز ها ایلډوسټیرون نو موږ ورته لګنه ایلډوسټیرون هغه هورمون دی وچ کنټرولز دا لیول اف سوډیم ان دا بلډ سیمیلرلی دا ٹیسٹوسٹیرون وچ از ا سیکس هورمون ایسٹروجن اینڈ پروجیسٹرون دے آر سیکس هورمونز وچ کنٹرول دا سیکنڈری سیکچوئل کیریکٹرز ایز ویل ایز اٹس ادر فنکشن ان ریپروڈکٹیو سائیکلز These are the examples and types of steroids.
دا تاسو د سټیرایډ سری ایگزامپلز دي. نو دلته چې کوم فنکشنل ګروپ لګیدل دي نو هغه به دا سپیسیفای کوي چې یاره دا چیز څه شی دی، دا ایلډوسټیرون دی که دا کولیسټرول دی، ٹھیک شو، که دا تاسو ټیسټوسټیرون دی، ایسټروجن وغیرہ، ٹھیک شو. ټول امپورټنټ دي، ما چې تاسو ته کوم ایلډوسټیرون خپل پزې امپورټنټ دی، ټیسټوسټیرون خپل دی، خو په دې کې د ټولو نه ښه امپورټنټ چې دی هغه څه شی دی، کولیسټرول دی. ولې ویم درته، دا کولیسټرول چې دی دا د بقایا هارمونز د پاره څه شی پرووایډ کوي، پریکارسر. پریکارسر څه مطلب؟ دا هارمونز د دې نه جوړیږي، ښه، د دې کولیسټرول نه جوړیږي. دا هارمونز د چا نه جوړیږي؟ د کولیسټرول نه. که ایلډوسټیرون شو، که ټیسټوسټیرون شو، او که ویټامین ډي شو. زموږ باډي کې چې ویټامین ډي جوړیږي هغه د چا نه جوړیږي؟ هغه د دې کولیسټرول نه. دیئر فور وی کین سے دیٹ دا کولیسٹرول از اے پریکرسر فار ایلڈوسٹیرون، فار ٹیسٹوسٹیرون اینڈ فار دا وٹامن ڈی. دیٹس وائی اٹ از موسٹ امپورٹنٹ. په دې وجه باندې دا سره څه دی؟ زیات امپورٹنٹ دی، ٹھیک شو. جی سٹیرائڈز استعمال کړی دی، ٹھیک شو. دا سٹیرائڈز او سٹیرائڈز مختلف فنکشنز دی، ٹھیک شو. بعضی هارمونز چې دي هغه سټیرایډ ان نیچر دي، ٹھیک شو. صحیح ده، نو چې تا کې یو پارټیکولر هارمون یا میټابالیزم یې درله سیوا کو، ٹھیک شو. او هغې افیکټ د میټابالیزم او د انرژي پروډکشن افیکټ چې دی هغه بیا په باډي باندې راځي. نو کس چې دی هغه هایلي انرژیټیکي، نو گیم کې خو به ته نارمل کس پکاري. نو دیئر فور د سټیرایډز آر ناٹ الاؤڈ، ٹھیک شو. په دې وجه ښه ته به په نارمل پوزیشن کې دغه کوزیږي څنګه چې ته نیچرلی پیدا یې، او گیم دی، ٹھیک شو. یا ته وایي چې مثال په طور اوس ټیسټ میچ دی، ټیسټ میچ کې اوس فرض کړه شعیب اختر پانچ چی ورونه وکړه، هغه به یاد داسې وکړه، بیا خو یې نه شو کولی کنه. اوس فرض کړه هغه چر سکل دی، بیا په دې نه دی چې زه ناستومانی نه پیژنې. اوس بار خلیل خبره کوله یو ځای کې اشر، نو هغه یو کس وي چرس دی بلا دی دغه کې وي پرخه وي موږ دغه کوله، موږ لا ګوتې پولې کړو وي هغه څه چرسي غونده کې وي، هغه چرس کړي بیا په ځان نه پیدا لیږي، او یو ټیکه مې پکې مات کا بیا په ځان نه پیدا. نو ته خو دغه ته نه الاؤډ کنه، ته خو په نارمل حالاتو کې به ته مقابله کوي، پوهېږې پیدا فیکسینګ کې راځي، ٹھیک شو. بزان نه پیږي، ٹھیک شو. دغه نه نارمل انرژي کې به ته گیم کوي. نو سٹیرائڈ سری په دې کې ټولو نه امپورټنٹ مقصد کولیسٹرول دی، ځکه چې دا د دې ریمیننګ هارمونز لپاره پریکرسر پرووایډ کوي. د دې سره سره دا د ویټامین ڈی لپاره پریکرسر دی، او ویټامین ڈی زموږ د بون لپاره ضروری دی. څه شي لپاره ضروری دی؟ د بون د سټرینتنس لپاره، د سختۍ په هغه ټایم کې، ځکه چې پال پرووایډ فریز کې انرژي ده، او هغه دنده د کنورژن آف کولیسٹرول ټو ویټامین ڈی چې دی دا فیسیلیټیټ کوي، ٹھیک شو. څو پورې چې تن ورته نه نه نو ستا به کولیسٹرول نه کېدای شي نور شی نه جوړ شي، ایلډوسٹیرون جوړ شي، ٹھیک شو. پروجیسٹرون جوړ شي، ویټامین ڈی تینه جوړیږي. چې کله ته سن لایټ ته کینې نو هغه ریز ابزارب شي، سکن ابزارب کی، او هغه دنده د کیمیکل ریئکشن چې دی آن ورډ بوزي، نو ویټامین ڈی تی جوړ شي، ٹھیک شو. نور پر رڼا کې ویټامین ڈی نه، او هغه دنده د کیمیکل پروسیس چې دی دا فیسیلیټیټ کوي، هغه جوړی. پوهېږئ پی؟ ها. کولیسٹرول د امپورټنټ سره سره تا سره کولیسٹرول لږ شانتي ډینجرس هم دی. ولې ډینجرس دی؟ ځکه چې دا تا سره په بلډ ویسلز کې جمع کېدای شي، او د بلډ ویسلز لیومین چې دی هغه تنګولی شي. چې کله لیومین تنګ شو نو بی پی سیوا کیږي، نو د سیوا بلډ پرشر تا سره خپل اثرات دي، او کنه تا سره د آرټری چې هغه انتهایی نری او لګیا سیریبرل آرټریز شو، یا کورونری آرټری شو، وی سپلایز د هارت، ٹھیک شو. نو هغه آرټری مکمل بلاک کېدای شي، نو تا ته هارٹ اٹیک یا مایوکارڈیل انفارکشن هم کېدای شي. د سیریبرل آرٹریز د بندېدو په صورت کې تا ته سٹروک چې دی هغه هم کېدای شي، ٹھیک شو. نو پراپرلی ا پرسن شوډ چیک هیز کولیسٹرول لیول دی هاو مچ اٹ از، ٹھیک شو. یار ایگزیکٹ خو مانا یر دے زب و گورم بیا بتاتے ہوئے ہم، ہاں صحیح دا. یا دو سے ٹائم کے رہتا ذہن کے کولیسٹرول نارملی دھوم رہی، اس میں ذہن کی نیچتے، ٹھیک دا. ہاں پوش ہے پسٹیرائڈز باندھے امپورٹنٹ گروپ آف لپڈز کنسسٹنگ آف نو فیٹی ایسڈز، انسٹیڈ اٹ کنسسٹ آف فور فیوزڈ کاربن رنگز ٹو وچ ا فنکشنل گروپ از اٹیچڈ، اینڈ دیٹ فنکشنل گروپ ول ڈیٹرمن دیٹ واٹ ٹائپ آف اسٹیرائڈ اٹ از. جی نہ لیسیرال پکیم نہیں خا، وہ دغه فیوزڈ کاربن رنگ دے 17 کاربنز، او غیر تبتا سر یو فنکشنل گروپ اٹیج، او دا فنکشنل گروپ په مختلف سٹیرائڈز کی تاثر ڈیفرنٹ. ایلڈوسٹیرون کی یو شنی، په پروجیسٹرون کی بل شنی، په ٹیسٹوسٹیرون کی بل شنی، او په کولیسٹرول کی بل شنی، ٹھیک شو. دا فائنل ون از دا ٹرپینائڈ. جی
Terpenoid is another important group of lipids which is made up of from small units called isoprenoid. Terpenoid mang sara yo bal important group te the lipids che aga pakhpala da manomers na jod le war yo manomer ta mangai shewo isoprenoid. These isoprenoid 1 2 3 or more they combine together under the process of condensation and gives us a terpenoid and this terpenoid can be converted again to isoprenoid units by the process of hydrolysis. The hydrolysis pa madad sara bada tala wapas se dar kai isoprenoids dar kai tik sho. The isoprenoids examples the rubber the jawla maula pa plants ki tik sho. The dena ilawa carotenoids the isoprenoids se she examples tik sho. Carotenoids se she the accessory pigments thi the chloro the photosynthesis the para that's the accessory pigments thi ziyati pigments thi cha matlab accessory the photosynthesis the para main pigments she de chlorophyll tik sho khud chlorophyll sara sara pa plants ki aw pa photosynthetic organisms ki ta sara da carotenoids homi aw aga hum cha amount of light absorb kai aw aga bi mah ki ta sara chi ta war kai chlorophyll ta war kai tik sho ta sara pa photosynthesis ki help kai asar photosynthesis ki help kai tik sho. Carotenoids چې دي دا موږ سره په خپله په دوه قسمه دي یو ته موږ کیروټینز ویو او بل ته موږ زینتوپلز ویو کیروټینز اینڈ زینتوپلز کیروټینز اینڈ زینتوپل کیروټینز چې دا اورنج ټو ریڈ ان کلر جبکې زینتوپلز چې دا چي یلو ان کلر یلو ان color. Carotenes orange to red and xanthopyl yellow in color, which means that the xanthopyl will only reflect the yellow color and the remaining parts of the visible light are absorbed to an extent, and this energy is then transferred to the chlorophyll molecule, which then helps in the release of electron from that and carries photosynthesis onwards. دا دواړه چې دي پخپله دا د کلوروپیل هیلپ کوي په څه شي کې چې فوټوسینتسیس تا سره مخې ته بوزي. دا مین پیګمنټس نه دي اکسیسری پیګمنټس دي ټیک شو. او ویچ آر اکچولی ټرپینایډز او دا چې دي دا پخپله تا سره لیپیډز دي ټیک شو. یو جی ها کیروټینایډز فوټوسینتسیس په بایونرجټس کې به ان شاء الله تاسو خپله ډیټیل سره بیا دا وایي ښا چې کیروټینایډ څه شی دی دا څنګه هیلپ کوي دا په ریاکشن سنټر لا څنګه انرژي ورکوي کلوروپیل لا څنګه انرژي ورکوي بیا په ډیټیل سره وایي. خو ات دس پارټیکولر مومنټ یو شوډ اونلی نو دیټ اټ از ا ټایپ اف ټرپینایډ اټ از اورنج ټو ریډ وایل زینتوپل ار یلو اینڈ دیئر فنکشن از ټو فیسیلیټیټ دا فوټوسینتټیک پروسس ډیو ټو دا ابزاربشن اف سم اماؤنٹ اف لایټ اینڈ دا انرژي از گیون ڈاؤن ٹو دا chloropil molecule, which makes the photosynthesis easy for the chloropil molecules. Poshe pe ha pinzam group man poshe dumra tasul pura de sahi da functions lai razu no manga isolate li hum functions we was by pa sharika tol functions we functions of lipids. No lipids as we know that it is a diverse group, it is a very important group of macromolecule and it performs several function in the body. Some of them are the following. Number first, source of energy. Source of energy ji ha isoprenoids pakhpala sta pa kitab ki nahi likhi na sta da level de kho padi ki bam carbon hydrogen oxygen hi yo podu pa specific shi da ki ra shi number ki ta sar bai isoprenoid unit jod kare awa ga units ba pakhpalo ki ra ji ki ta la ba shi dar kai terpenoids tik sho. Complex structures lari ha دا د بی ایس د لیولوم نه دي چې د سټرکچرز باندې ته ځان پوهه کې پوهېږئ پی خو چې سبته اوسته دا پته چې دی یونټ ته آیسوپرینایډ وي یا بره لکه مثال په طور فور فیوزډ کاربنز دي په هغې کې 17 کاربنز دي او هلته به یو فنکشنل ګروپ تا سره لګېدلی ما ویلي وو ښه ښه دا ما ویلي وو ښه صحیح صحیح
سورس اف انرجی د ټولنه اولنه کار د لیپټس سورس اف انرجی دا تاسو د انرجی او خو سورس دی ریچ سورس دی او څنګه چې تاسو موږ په سٹارټ کې وی چې په ٹرائی گلائسرائڈس منگل پا باڈی کی انرجی را کئی او دا دا کاربوہائیڈریٹس پر نسبت آلموس دگنا انرجی تالا در کولی شی زکا چی پا دی کی تاثر کاربن ہائیڈروجن بانڈز ڈیر دی او ایکچولی منگتا چی انرجی ملاوی کدو گلوکوز نم ملاوی گی نو ایٹ از ڈیو ٹو دا بریکنگ ڈاؤن آف دا بانڈ وچ از پریزنٹ بٹوین کاربن اینڈ ہائیڈروجن دی منس کی چی کم بانڈ دغه ماچی نو زکا تالا انرجی در کئی کنا پا دی کی دا بانڈز ڈیری ٹھیک شو پا دی کی پا ٹرائی گلائسرائڈس کی دسی کارب ٹرائی گلائسرائڈس تے چھ پائی کی 16 ٹو 18 کاربن زی ٹھیک شو بی سپوری نو چھ آغا آغی تا ہائیڈروجن اٹیچ نو چھ آغا تا ماتا ہے نو آغا تا ڈیر زیادہ انرجی دار کے نو اٹ از اے سورس آف انرجی ٹھیک شو نمبر سیکنڈ سٹرکچرل بلڈنگ میٹیریل اٹ پرووائڈز کنسٹیچوئنٹس فار دا formation of all biomembranes among all biomembranes whether it is plasma membrane whether it is nuclear membrane or the mitochondrial membranes padi ki main of essential component chiri agai shere agal lipids if you remember the fluid mosaic model we have told that it almost contains 60-80% of lipids and these lipids are phospholipids ٹھیک شو نو که چېرته لیپډس نه وي نو زموږ دغه میمبرین چې دا په دغه فارم کې نه وو نو دا چې اوس موږ له کوم فنکشنس کې هغه فنکشنس به بیا دغه شانته کې نه کېده نو ټول فنکشنس خو په سلولر لیول باندې کېږي که نه ٹھیک شو نو دیٹس وای دے آر امپورټنٹ ٹھیک شو د دې نه علاوه څنګه چې تاسو ته پته ده اوس موږ په سټیرایډس کې وي چې سرټن هارمونز آر سټیرایډ ان نیچر سرٹن ہارمونز آر اسٹیرائڈ ان نیچر اینڈ ایچ ہارمون ہیز دین اٹس اون رول فار ایگزامپل آل دا سیکچوئل ہارمون آر اسٹیرائڈ ان نیچر اینڈ دے کنٹرول آور سیکنڈری سیکچوئل کیریکٹرس ان میل اینڈ فیمیل ادواڑوں کی ٹھیک شو نو اگر ایکچولی سی شے دیتا سر لیپڈز دینو کہ لیپڈز نوے اسٹیرائڈز نوے نو دا ہارمونز بنو نو ستا پا باڈی کی بدا فنکشن سی دیا گا نہ کے دا پوئے گئے کنا دا دین علاوہ وٹامن ڈی which is also obtained from the cholesterol and cholesterol itself is a lipid steroid and steroids are lipids no which helps in the in making our bones healthy that is important function ٹھیک شو د دې سره سره څلورم نمبر څنګه چې موږ په ویکسیس کې وی چې اٹ پریوینټس ٹرانسپائریشن ریٹ آف ٹرانسپائریشن ڈیکریزز دا ریٹ آف ٹرانسپائریشن وین ایور اٹ فارمز اے کیوٹیکل اوور دا سرفیس آف پلانٹس اینڈ اینیملز ویکسی لیئر اٹ فارمز اے ویکسی لیئر نو ٹرانسپائریشن څه کوي کمی او ډیر پلانٹس تا په مختلفو حالاتو کې ډیزرٹس تا خو ټول ډیزرٹ پلانٹس تا ټول عمره او نور پلانٹس تا د ٹرانسپائریشن د کمولو زیاتولو ضرورت چیرې هغه څه کیږي راځي ٹھیک شو نو دا یو امپورټنٹ فنکشن شو راځو دی ففت نمبر تا ٹرپینائڈس helps in photosynthesis ta sudha simply kare she simple helps in photosynthesis helps in photosynthesis how because it provides the carotenoids which are accessory pigments for photosynthesis ta sudha vele she che lipids help in photosynthesis by providing carotenoids to the photosynthetic pigments and these carotenoids are the pigments which actually help the chlorophyll in bringing out the photosynthesis it absorbs certain amount of light for chlorophyll and then converts provides its energy to the chlorophyll ٹھیک شو او یاد ساتئ چې که دې انرژي نه ابزارب کولی او ټوله سن لایټ چې دا په کلوروپل باندې لګې دی نو سن لایټ کې تاسو ته پته کې انرژي ده ها موسٹلی بس بالکل بلو ریڈ به ابزارب کېده او دا غي سره سره په کلوروپل سټرکچر ته د مادې دوه خطر هم و او سرټن اماونت اف لایټ از absorbed by it ٹھیک شو څنګه ځل نو هغه انټینسټی چې دا هغه مالته څه شي کم شي ٹھیک شو او دا ایکسترا کلر سی دی ورله د بلو رڈ نه د خبره دا ورله دا ابزارب کی او هغه انرژي چې دا هغه بیا مخه ته په فوټوسنتیسس کې پکاري یو کین سی دیٹ لیپډز ار آلسو هیلپ فل ان برینګینګ فوټوسنتیسس بیکاز د ایکسسری پیګمنټس پریزنٹ ان د فوټوسنتیټک plants and organism are actually lipids in nature they are terpenoids and terpenoids are lipids by themselves ٹھیک شو پوه شئ پی نن تاسو lipids پیژندل general introduction داغه types پیژندل acyl glycerol phospholipids waxes steroids and terpenoids بیا تاسو د ایچ کمپوزیشن پیژندل داغه components باندې ځان پوه کو د ایچ جدا جدا فنکشن باندې تاسو ځان پوه کو د ټولو په شریکه د lipids فنکشن سی داغه منم ځان پوه کړو هوپ چیز دا کړی وي ٹھیک شو نو کور کې بوله یوري نیم ورک ان شاء الله نو که سم مسئله وسار به ان شاء الله کلیئر ٹھیک شو بالکل
یو خبر دام ته زمنګ په باډی کې کوم کیروټین کوم تراغلو زمنګ باډی دا او په گازارو کې چې ته گازارا خوري یا مطلب د پلانټ د سی پارټ پر چې پای کې کیروټین سي د دې بریک ڈاؤن چوشي نو زمنګ په وټامین ا جوړیږي او وټامین ا تاسو ته پته راغی زمنګ ریټینال ویو ٹھیک شو او